عمران خان خوشی کیږي خو په کوم شرط لو بلدی ورسته پیلېږي عمران خان ته بد خبر راغی جزئیات ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم نجیب آزاد لیکي د پاکستان د ستري محکمې لخوا د عمران خان خوشی کیدل آیا په قانوني په ځانګړي ډول د پاکستان د قوانینو او د ستري محکمې او د دکتورینو له مخې عمران خان خوشی شو عمران خان په استیناف محکمه کې د بایومیټریک کولو پر مهال نیول کیږي د نوموړي د مطبوعاتو مسؤل فواد چودري د عمران خان نیول غیر قانوني بولي او سترې محکمې ته عریض کیږي ستره محکمه د عمران خان نیول غیر قانوني اعلانوي او نوموړی په لاندې شرایطو خوشي کوي خپل کور میلمستون او دفتر ته نشي تلی د پولیس لاین یا د کورنیو چارو وزارت میلمستون ته ځي په 24 ساعتونو کې به بیرته هماغه د استیناف محکمې ته حاضریږي د استیناف د محکمې پریکړه به نهایي وي او ته به یې منې د استیناف محکمې له وړاندې لا د نوموړي نیول قانوني بللې وه نوموړی یې د 8 ورځو په ریمانډ نیب ته سپارلی وه د سترې محکمې تر پریکړې وړاندې د عمران خان وکیل د عمران خان له خولې رسنیو ته ویلي ملت هره پریکړه او هر څه چې کیږي تاسو به نه شاته کیږئ تاسو به خپلو احتجاجونو ته ادامه ورکوئ که ماشاءالله کیږي که نور څه تر دې وړاندې پاکستاني پوځ اعلامیه خپره کړه چې پی ټی آی هغه تاوان پاکستان ته واړوه چې دښمن په 15 اویا کلونو کې ونه شوای کولی په ورته وخت کې د پی ټی آی ټول نور مشران د ترهګرۍ په تور نیول شوي عمران خان به اوس هم هغې محکمې ته حاضریږي چې د نوموړي نیول یې قانوني بللې وه نوموړی یې د 8 ورځو په ریمانډ نیب ته وسپاره او په تیرو 2 ورځو کې یې پر یاد ګوند د ترهګرۍ بلا دوسیې پرانیستې لوبه له دې وروسته پیلېږي درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله که معلومات مو خوښ شوي وي مهرباني وکړئ ویډیو درسره لایک کړئ او د نورو مهمو معلوماتو لپاره سرخط ټي وي چینل سبسکرایب کړئ